خیر به تنگله د سروي د چا دی؟ د چا دی خو زما دی که نه، ما خو سروي واغستو، رور راله د امریکې نه پیسې رالیږلې وې. خو داسې وې به تنګله، دا په څه وشو؟ په څو پرېږده، خو دا راته ووایه چې تاسو سروي واغستو تشپاڼو که نه، دې پېرې به م د پردو سارو خپې وچتوې. او مونږ سروي میاشت مخکې اخېستې ډېټي ده نه؟ او که نه زموږ اخوا دې خوا کار نه لګي. ښه نو کم دی، ما خو ستاسو سروي پسې سترګو ونه لیدو. هغه مونږ میخین سره ودرولې دی، د اختر په سار به یې راولي. د دروغجن بچی، زه خو ستاسو د څاروي نه نه یم خبر شوی. اوسه پورې به د پردو قربانو کې خدمتونه کول. خو له واک کې که باتنګړه، زه اوس هغه سړی نه یم، بزنس کوم. د څه شي بزنس؟ د لوبیا کو نه، د شکو ډاکو. زه خو دې تش په دې لارو کوڅو کې وینم نو، ګرځې را ګرځې. هغه د واک کوم باتنګړه، صحت مې خرابېږي. د اختر په ورځ به یې درته وښیم چې کله یې کوتره کوم. زه صحیح شو، زه به درځم، غم مه کوه. ستاسو دا دروغ به معلوموم. واو، صحیح ده، راشه بیا. چنګړه، ته کورې؟ دا موبایل ولې نه اوچتې؟ د رنجو کاڼیا خیر توره بانه خچانې، څنګه راغلې؟ خیر شه، راشه کنه. هغه باتنګړ خو څاروي اغېستې دي، او ما له یې چیلنج راکو، وایي ستاسو څاروي به وینم د اختر پر ورځ. دا څه وې توره بانه؟ ته د قربانې ډېر بدې که نه، چې خلکو له چیلنجونه ورکې، خوله دې کرېږي هر وخت. هغه باتنګړ خو موسه پورې چې ته قرباني نه وکړې، پته نشته چې دې پیری څاروي د کوم ځای نه را پیدا کړې. وایي رور راله د امریکې نه پیسې رالیږلي. هغه باندې خو زما هم 1000 روپۍ قرض دي، کال یې وشو او په ډډو نه اوړي. قرض پرېږده تورنګړیا، ما له یې ډېره بېعزتي وکړه. راځه چې اوس دا څاروي را پټ کړو، ستا قرض به م ترې خلاص شي. دا څه وې توره بانه؟ دماغ دې خراب دی؟ نو اوس په مونږ د قربانۍ څاروي هم را پټوو. مړه، مونږ د کومې قرباني کوو؟ هسې د نوم قرباني به وي، خو دې باتنګړ نه به اوس د بدله اخلم. او مړه، دا دې م ښه وویل، خلکو ته خو به پته ولګي که نه چې مونږ هم قرباني وکړه. بس راځه چې ورځو پې. نه کنه، داسې نه ورځو. تا اول چېرته مزده وګوره چې څاروي ورته روخېږو. صحیح ده، ځه، زما د نکاح هغه ټرک شته، هغه راولم، ته کښېنه دلته. چنګړه راغلی، دا خو دې د نکاح غږ دوی ټرک راوستو. راځه راځه، دا په نیمه جامې سټارټ کیږي. دا مې پرون په مینه کې واغستو ګاونډي، بس د یو کس پیسو ته ضرورت و، او ډېر تاده کې و. بس ما وې، راشه چانس دی. سار داسې مې په د 1500 روپو ګوتره وخوړه. داسې ډایرکټ به نه ورځو، ښه، زه به اول جایزه اخلم. توره بانه، ته به مونږ په چا توت تکې، پرېږدې یم نه. سم نشته، مړه، غم مه کوه، تماشه کوه بس. دغلته ودرېږه چنګړه، مخکې مه ده. زه ورځم جایزه اخلم، بیا تا ته اشاره کوم، صحیح ده؟ ښه ښه، ټیک ده. الکه چرته دغلا نه چې سړی تاده کې مو او پیسې هم پکار وې. نن سبا غوره څاروي دغلا ډېر شوي دي، خلک نار دي. نه مړه ګاونډي، دغلا نه دی، نمبر پلیټ خپل دی، دغلا شی مونږ پېژنو. ښه، بیا صحیح ده. او که نه، دا وګوره، یو بوجه کوتره نوره مو خوړه. پرېږده چې سمه سربه شي، چې هغه دوه چنګړیان ورته سم وسوځوم. د دې سرو دا غم دې ټول عمر ما له خپې والې دي. یاره ملګري، که زما منې خلکو ته مخ آیا، خپله قرباني به مه خرابوه. دا کار دې ښه نه دی. نه که نه، ته د هغې نه خبر نه یې. څه وایم چې د دې څاروي په ځای هغې په طبخي ور واچوم، او راته یې کم، دا خپله قرباني پې خرابوم مه ټسوه، خو سوځوم یې. وښه وله په خپل لاس وړم، چې دا واخلئ غریبانان وخورئ. زه راځه چې ځو، ګاونډي باران دی، چې قرباني وکړي نو مال هم غوښه راولېږه بیا. ولې نه، مړه، بېغمه شه.
درنجو کانی کار درمان دیو کو خو غره دا با تنگل موس پاران نکینی دا خود مازو کو دالا او دا روپه پنزو ستانی زو نی بی خمش ملا سم نشتا بس گور بور سرا خو بزان پی نغرزا که که مونگ اڈوستان خبر نیو پزان بی شکی کهو نا دا سو پراغ لیل الا دا خو پولیس ماما دی پولیس ماما خیر شا خیر شا با تنگل چه بطور از که کشنا مونگا چه اولا نیو را گلی خود دی سالی داو دا چه تا خود دا ساروی اقوا کردی دی نو ما دی را وستو چه دی ما تا ساروی او خی مونگا دا سی پرچه نکت کو اول ثبوت پکار دی هم دی پت کردی دی پولیس ماما ما پا دی خپلو چه تاکو ستر گولی دل رکتا او خی جان او چه در آواتن نو دی روان شویو گورا انسپیکٹر سیب دا مازغه کار نکی تیر کال پلار دا لیوانو پا اسپتال کم داخل کردیو خوال تا مریضانو سر لاس واچو نو آغی رو شادو تا گوری نا اسم دا بادرو لیوانی اخکاری تا باوی چا پا سور نور پا خورو کی راخ کلی دی دا ممن انسپیکٹر سیب لیوانی دا چاہتا ہوئی مستاسو سنخلی ما خوزمونگ هم ڈیوٹی دا بس دا دعوه کرده دا نوز با مونگ خامخا انویستیگیشن کهو که ساروی برامد شنو پرچه بکت کیگی و دوان بغت اختر چیر کی تیروه انسپیکتر سه تلاشی را لماخ لی دیر بدنامی و موشی مونگ خون وره دیر شریپانان خلق کیون دا عزت وقت مو تیر کنه ده دا مونگ لکسات که رادو داده آه دا خو گیراج ده دلتا خونشتا دی سر بلا سوڑی دی انسپیکٹر سیب دای دا کور شادا ساروی با اون دلتا چرتایی دا در لذو سرو باسم تماشا کوا زد ساروی را پیدا کد دینا در لذو سرمنو باسم حالا دقا دی ما ویکو ساروی دی ستام نظر نلگی ارسو تا ساروی ساروی اخکاری دور سار وقتی دا تانه مخی تا ولالوی او ملک دی پا مخ راغستیو پا خلکو اسی بیتا الزامو نملگاوا دا شریپانان خدک دی اسی مونگ لب تیم زایا که او زان نظیم کار کتا دی او کوریشا را باندوی نوس اولتا دی پتا کیس کودی شی چی دا دروغ الزام دی پیو لگو انسپیکٹر سیب ما خوتا تاوی چی دا دماغ کار نکی دا بس مونگ ورزو دا مونگ بلا کارو ندی دا خوزه پامان تاسو سره مزه پوه شم چنګړیانو ولې ما ونه لیدی سه چې څارویم ټرک ته وخیجو او بوم تلو صبر وکې تاسو به زما نه لالوې څنګه په سر به درته ودرېږم خوب به دې لیدلې با تنګړه ورشه ځان له علاج وکړه مونږ ستا څاروي ته خو نه یو ناست مونږ ځان له په نقدو اغستې دي تاسو سره مزه پوه شم علاقه تو ربانا دانه سغل را مانه ولړل مړه اوس په دې ساروي سره سکه خو دی وانیا سم نشته مړه د لمخره را ده قربانیا په دې ساروي یا په بل دا یو بچت لری میره کې خرڅ کو او ځان له بل ساروي واخلو بس د دې ساروي نه هم خلاص شو او قرباني به موکو ورشه ته ټرک را ول چې د ساروي بوزو دا دې کم ته ودرولې چنګړه د چې لاړ شو چرته میلې ته ساره داسې ولاړیو زر دې را له پوخ کو نه بل خوانه زو هم په دې روډ بیې خرڅوم چې بیخي روک شي دا ساروی میلې ته ټول د ښاریې والا خلک راځي داسې سړي باندې خرڅوم چې بیخي بې طرفه یي په دې روډ دا ستا نه څوک نه اخلي تور مخ یې ماښامه پورې به ولاړ یو د لوګې نه دې مړ کړم ورشه یو شلتالو خو را باندې وخوره که نه روک شه مړه شلتالو مونږ چرته په خپله ونه خوړو په تا مې څه وخورو مونږ ځان له تش پاڼې یو نو ستا نه به د چاغه پلار وخوري ځم چې دا پروټو والا چپکم ماما خچاره څه دی وایه څه نشته بس یو شلتالو پکارو هغې پسې رالم یو نه هر څوم وایه څو کیلو واچوم د یو کیلو شلتالان واچوه چې دا ساروی خص چې پیسې به درکم نه مهرباني پیسې اډوانسو کې اخلم پرون هم رانه دوه کسان تښتېدلي وی پیسې ګاډي کې پرتې دي راخلمې او بس ګاډي له شتې ورکړه او تښتېدل هغه دی لکه یو دوه سیبان خو را روان دي جوړې ساروي پسې اوتر اوتر ګرځي ښځه غلې شه خوله بنده کا دا ساروي خرڅوې ملګري ها ولې نه خرڅوو د دې څو وایې بس چې څه مناسبي راکړه مړه وزی مونږ ته خلاص کا سار داسې ولاړ یو زمړه یو شپېته زره به درکړم که خوښه دي اوس میلې ته نه شو تللی ډېر مزل دی څنګه دې خوښه ده په شپېته زره خو چیلی هم نه کېږي دا خو پوره پنځه منه څاروی دی یا ته ګران شي خو زه بس په اتیا زره دې شو پیسې را شماره چې دو بس ټیک ده بس په اتیا زره مې شو خو چرته د غلا خو نه دی که نه نن سبا غوره دغه شی ډېر شوی وری که خپل څاروی نه بیا پرېږده ولې تاته مونږ غلغ کارو دا زما خپل څاروی دی اوسه پورې مې پېرېړه راښکله بل نمبر کې دی زړه مخوره پیسې را شماره
ډیر اصل ساروی دی خا پخپل روان دی منډه نه وخی دا خو زما ساروی نه دی کاری خو بالکل هغه شان ودرېږه چې رانږدې شي لږ او ډېر بخاریاټو شو نن سبا خو په دې رډ د چیلې بچیم نه کیږي کسان مو پوکي وویل د نهو کسانو ساروی هم د باتیا زره واغستو ما ماته ودرېږه دا ساروی کم دی و دا خو زما ساروی دی ابله ورځ زما نه پټ شوی و ته څوک وروره دا خو اوس مونږ په لاره کې واغستو په اتیا زره روپۍ باندې او اوس یې بوزو کور ته په اتیا زره روپۍ داسې ساروی کېږي ان د چا نه واغستو یاره ځان ته ګوره دغه شان تک تور د رنجو کاڼي و دوه کسانو یو دنګ لوړو او بل چیت شان ډګلی و تک دی کنه دغه دوه غله دی باندې ما بل ورځ دعوه کړې وه دا زما ساروی دی وروره هلکه دې خولې ته دې کورې واچوه په دې اوس مونږ اتیا زره شمارلې اوس په درله دا خوله ماته کم ته څوک یې او د کم ځای نه راغلې زه چې د هر ځای نه راغلم دا زما ساروی دی ما له خپل ساروی راکه کنې پولیسو پسې ځم یا په عیار در باندې کوم لکه ته داسې نه سمېږې ودرېږه ته